ملګرو دغه نوی نظم د حیاګي په یاد کې ما بل هم لیکلی و چې د هغې عنوان و ګیله. د دې عنوان دی منت. نو مننه به موي چې تر هغې پورې ورسوئ چې د حالات چارواکو او هغه واکدارانو ته ورسي او په دې باندې نظرثاني وکړي. نو د نظم عنوان دی منت. ما ویل سرکار نه به ګیلې نه کومه نورې به هر ځای دا قیسې نه کومه چې زما ځان زما زړګی ورانېږي زما جنت جنتیاګۍ ورانېږي. چې زما ځان زما زړګی ورانېږي زما جنت جنتیاګۍ ورانېږي. ته څه خبرې زما زړه کباب شو په دې خبرو مې مازغه خراب شو. نن مې د سوخته اراده کړې ده ډېره موده پس مې نشه کړې ده. نن مې د سوخته اراده کړې ده ډېره موده پس مې نشه کړې ده. چې مې په دې صفا خبرو وجني ولې مې خلک په نښترو وجني. د ژوند نه تنګ دی په لانجو کې لوی شو مکتب نه لرې په نشو کې لوی شو هر یو زلمی مې په تیرو کې لوی شو. د ژوند نه تنګ دی په لانجو کې لوی شو مکتب نه لرې په نشو کې لوی شو هر یو زلمی مې په تیرو کې لوی شو. موږ له زموږ د ژوند حقونه راکئ موږ له په لاس کې کتابونه راکئ. ما خپله ورانه زندګي لیدلې ما نه اختر نه خوشحالي لیدلې. ما خپله ورانه زندګي لیدلې ما نه اختر نه خوشحالي لیدلې. په غرونو سر کې د وسلو سلوی شو د ګل ځوانان مې د ازغو سلوی شو. بانه لټومه زه خپل ورور وجنمه چې د خفګان نه بوډۍ مور وجنمه. بانه لټومه زه خپل ورور وجنمه چې د خفګان نه بوډۍ مور وجنمه. چې د خپل ورور د مرګ نه تیر یم زه خدایه په کوم جرم کې ګیر یم زه. کلی مې وران د اور لمبو کې سوځي سره سپین ګلان مې په باغچو کې سوځي. د ژوند نه تنګ یم چې څه وکمه په یو نښتر څنګه لانجه وکمه. د ژوند نه تنګ یم چې څه وکمه په یو نښتر څنګه لانجه وکمه. یو سوال د خپل وطن غټانو ته کوم منت زاري د مشرانو ته کوم. ټوپک نه لاس کې ګلونه راکئ موږ له په لاس کې قلمونه راکئ. یو سوال د خپل وطن غټانو ته کوم منت زاري د مشرانو ته کوم. ټوپک نه لاس کې ګلونه راکئ موږ له په لاس کې قلمونه راکئ. سرکاره ما په دې قصه پوهه که ما د خپل کلي په نقشه پوهه که. راتلونکي ژوند کې به ګیلې نه کوي بیا او په هر ځای دا قیسې نه کوي چې ته جاهل او ترخګر ولې قاتل د خپل کلي نښتر ولې. راتلونکي ژوند کې به ګیلې نه کوي بیا په هر ځای دا قیسې نه کوي چې ته جاهل او ترخګر ولې قاتل د خپل کلي نښتر ولې. ما ته جاهل زما بچی جوړوي ما ته د ګل نه ته ازغی جوړوي. غرونه دې ستا شو دا لانجه ختمه که. دیا نه بس دې دا قصه ختمه که. دیا نه بس دې دا قصه ختمه که. دیا نه بس دې دا قصه ختمه که.